لسم خو یو صفت چاوی کی او دی تڑی سخ زورت تینن سوا آغا دا چاوی وخ پا وخ زان تا مرگ رایا دی دیندار نیکان خلق اللہ والا وخ پا وخ زان تا مرگ رایا دی انشاءاللہ خبر وکو دا دی پبارکی چی دا مرگ بولی اوی رایا دی او منگ تسی زورت تا چی مرگ رایا دی بارکی و خبرک دا خبر یاد کی طول ناول چی اللہ سبحانه و تعالی چی کل منگ پیدا کرو او دمیان دو دا خیرتون روی ستو دی دنیا ترالو زمنگ نی سرائی او مشوره نو آغستی چه زمان پا مشوره کار کردی چه ستاسو سن خوخی که دنیا تا زی و کنزی و ستیم زی دا مشوره اللہ زمان ندی آغست بلکه آغا دا کار کردی دا آغا پی قادر و دا آغا نصب تا پوس نیشی کولی چه ولی و سنگ و بس منگی پیدا حالانکه یه وقت پا منگ دیسم را گلو چه زمان دا سر چا باس نکو نچا یادولو هل اتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا دی انسان بانی یه وقت زمانی دیسم را گلو چه دی دا سر چا یادولو دا وقت منگ طولو باندی را گلی چه منگ دا سر چا یادولو نو زمان نومو او نشان آغا با دی دنیا کی نو نو اللہ زمان اسا مشوره نده آغستی دک کشان اللہ زمان سر زمان دا دی جون پا ختمولو کم سا مشوره نده چه رستا سو کال جون خوافتی تا شپیت کال تیره زیو شپیت تیر که تا سلویخ کال جون تیره تا سلویخ تیر که تا پنزوس تیر که تا سل کال دا دا نیشتی بود سنگ چه اللہ منگ پیدا کریو پا منگ دا کشان باقا پا منگ بانی مرگ راو دی او با دی که آقا دا چان مشوری نالی او ندی تا ضرورت لري بلکې د خپل مخلوق ته چې کله پیدا کی دی دنیا تیرا لیږي او چې کله ختمي هغه په خپو هره موږ سره د علم نشته الله سوره عبس کې دا خبره کړې ده قتل الانسان ما اکفر دا انسان دی هلاک شي سد نه شکر دی من اي شيء خلق او ګور الله د سنه پیدا کړې من نطفه خلقه فقدر الله دی نطفه نه پیدا کړې دی بیا اندازه لګولې ده ثم السبيل يسر بیا د تدوتو لار را سانه کړې ثم اماته اکبر بی دغی انسان مر کرده ده نو قبر کول زیور کرده ثم مئی ده شاء انشارا بی چی کل ده غربو گوڑی بی بی بدوین پر رپاس نو طول هر سد اللہ بمرزی آغا ده فیصله کرده ده و آغا تقدیر لی کلی ده او هر سا آغا ته واپستی و ده آغا دی نو زمان استاد ده جون سنگ چی ابتدا و تقشانی انتحام شی یعنی دانه ده چی سرب ابتدا ده و انتحانی شی زمانگا یو سر ده زمانگا ده جون او یو زمانگ ده جون آخرنه ویخته ده بلا زیمی ده دینه بغیر کار که دینش او ده هر ده عقل خاون من هر ده عقل خاون او بدی کافر هم اختلاف نکی من سر او بدی که اندو من سر اختلاف نکی طول دا خبر من چی دا جون با ختم اوز دا جون بسن ختمی گی نو دا پا دو طریقو سر ختم جون پا دو طریقو سر ختم زرط دا خبر خط تفسیری کو که دیشی که چرت او دزره دا دی سر را پاسی او که دیشی که چرت سو گلانگار اللہ تا واپشی او که دیشی که چرت دا اللہ نا یو لری تلوم که اللہ تا واپس راش جون پا دو طریقو سر ختمی یو طریقا اگه دا چی پا دی دنیا که چی سیده طول بختمش نو دی سر چکم جواندی دی اغم ختم شو او کار سر دی اغم ختم شو یو طریقه دار او دا اللہ سورت القصص کی دی خبری تا اشاره کردی دا کلو شیئن هالکم الا وجه دا سچی دی دا طول حلک کی دون که و ختمی دون که سوا دا اللہ نا چاقا پاتی کی دون که زن بل زکا اللہ سورت الرحمن کی ویلی کلو من علیها فان و یبقا وجه ربک ذو الجلال والاکرام پا دی زمکا چی سی دا طول فلا کی دون کی او چی سو کن او پا تکی گی بیو اللہ دا دا جون دا ختمی دو یو طریقہ دا چا اللہ با دا هر سب یو زی ختم او دا با کل ختمی چی کل اسرافیل علیہ السلام پشپیلی کی بود کی ہوگی او زکا اللہ قرآن کی دا خبر زکر کردی دا سورت الزمر ونفخ فی الصور فصائق من فی السماوات ومن فی الارض اللہ وی پوکی بوکلی شی پشپیلی کی نو بیہوش بشی ہر آغا سوک کی دی او اگر سوک چی بزمکو دا یو طریقه دا جون دا ختمی دو سبحان اللہ سب نشنا طریقه دا دا شپیلی کی دا پوکه دا سی اچانک بکی گی دا سی اچانک چی دوم را محلت بچا تا نمیلاوی گی چی دا واپس پر کور تلاش یا دی سوسیتو کی سورت یاسین کی اللہ دا خبر ذکر کردی دا اللہ وی ما ینظرون الا صیحتا واحدا اللہ وی دوی ندی پا انتظار کی مگر دا دی چی او چگ شی چلی نمورد دلتا دا شپیلی دا دید آواز دا دوی کسو دا گیتا پراتی دی او دا دیسی ناشنا آواز دا تأخذوهم وهم یخصمون فلا يستطيعون توصیتا ولا الى اهلهم يرجعون
الله وی ایک دم بیراونی سی دا آواز دا ټول خلک او دوی به یو بل سره په جګړو کې په باس مباحثو کې به یعنی ښه ژوند به تېرئ نو نه به دوی وصیت کولی شي دومره وخت به په کېنئ چې دوی وصیت وکړي او نه دوی خپل اهل ته بیا واپس کړي بلکې سبحان الله امام بخاري یو روایت راوړی دی د ابو هریره رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې ولتقومن الساعه خامخا قیامت به راځي وقد نشر الرجلان ثوبهما بینهما او دوه کسان به ولاړ یو بل سره به د کپړې د بیې خبره کوي یو به یې خرڅوي بل به یې اخلي نو دواړه به د یو بل سره باس کوي او دې کې به ایږدم قیامت راشي فلا یتبایعانه ولا یطویانه نو نه به د دوی د خرڅ اتفاق وشي او نه به دا کپړه واپس راغونډي یعنی دومره وخت پکې بیا نشتي چې دا خرڅوونکی د تان د کپړې د بیې راځي داسې اچانک به قیامت راځي ولتقومن الساعه وقد انصرف الرجل بلبن لقحته فلا يطعمه او قیامت به راځي داسې اچانک به راځي چې یو سړی به ځان سره د خپل څاروي پی راغستي پی به له شیر یا به ځان سره راوړي او دومره موقع به ورته میلاو نه هجرا پی وس ها ولتقومن الساعه او قیامت به راځي داسې اچانک به راځي وقد رفع احدكم اكلته الى فيه فلا يطعمه او تاسو کې به یو سړی نوړی جوړ کړي د ډوډۍ خولې ته به اوچته کړي او قیامت به راشي دومره موقع به میلاو نه شي چې دا نوړی خولې ته ورشي اکه شم به نوړی بولاس کې پاتې شي قیامت به راځي داسې اچانک به راځي دا د دنیا د ختمېدو یو طریقه ده یعنی ماته اوس دا وایي چې ژوند به لازم ختمي څنګه ختمیږي دغې دوه طریقې چې هغه الله بیان کړي یو طریقه د ژوند د ختمېدو هغه ده چې هر څه به ختم شي او دا به کله ختمیږي چې کله شپېلۍ کې اسرافیل علیه السلام پوکې وکړي باذن د الله په اجازت تعالی زموږ موضوع دغه نه ده او داسې ماته اوس ته یو فایده ذکر کړه چې ژوند د ختمېدو یو طریقه نه ده یو د عامه طریقه ده په ټولو راځي دویمه طریقه هغې ته ویل کېږي مرګ چې هر انسان د دې خپل ژوند نه جدا شي دې ته وایي مرګ او څوک چې مړ شي نو د قیامت قایم شو حدیث کې دا راځي چې څوک چې مړ شو په ده باندې د قیامت راځي هر سړی چې مړ شو نو د باندې د قیامت هغه قایم شو او قیامت یې مرګ مرګ دا څه ته وایي ځان په دې پوه کوي مرګ دې ته وایي چې دا روح دا ساه د دې بدن نه جدا شي او دا ناشنا فیصله ده الله چې سړی به کې سوچ وکړي یعنی دا ژوند دا چې دومره مست دی دا بدن دا چې دومره مست دی او دا بدن چې دومره غټې غټې وایي دا بدن چې دومره خواهشات لري دا بدن چې د الله او د الله د پیغمبر دومره نافرمانیانې کوي دا بدن چې ځان ډېر هوښیار ګڼي او ځان ډېر زورور ګڼي او مټور ګڼي او ځمکه اوچته کې اسمان ته ورسي او اسمان را کوز کې د ځمکې سره ورې دومره خدای غټي وي د دنه چې داسې وزي په دې کې هیڅ پاتې شي دا د الله طاقت د الله طاقت لیدو غواړي دا یعنی هم اکه زړه په بدن کې شتي په زړه کې وزي شتي ګردي شتي ینه شتي پړپوس شتي رګونه شتي اډوکې شتي غوښه شتي سترګې شتي جبه شتي پوز شتي غوږ شتي چې نشتي نو د الله د طرف نه د ژوند نور اجازه شته اوس دې انسان ته وګوره دا چې هر څه شتي خو چې عرش والا نور دله د ژوند اجازت نه ورکوي دې دې صرف د سترګې دا باڼه یو پیر وره په یو بیمات یو پیر دې وره په یو پیر بس چې او هر څه شتي خو دې خو کولی شي نه هیڅ نه شي دې ته مرګ مرګ څه ته وایي د دنیا نه د آخرت طرف ته تګ د مرګ دا مطلب نه چې انسان بالکل ختم شو ختمېده ختمېده نشتي او که ختمېده بیا خو مزي وي بیا خو هر سړي ارمان کنه بیا خو مونږ هم ارمان کولی چې یاله مرګ راولي چې راکې څه ختم شي دې دنیا د ریجا خو دې مسرور هر څه به دمو شو خاورو کې به خاوري شو او کله دې سي دا زینه ده الته چې مونږ مړ شو نو بیا لګې نه بدغه ټی خبرې شو زه کاګه مرګ چې راته مخې ته شو په سوچ کې یا الله که مرګ راشي نو د مرګ نه بعد وسې یعنی به مرګ سره کیسه نه ختمي الله چې کله د مرګ تذکره کړي د بقرای کې نو باغی بسی بی دویری چې دغه نه بعد به تاسو ماته واپس را پاسې او ودریږي به حساب کتاب اصل مرحله او د کار خبره او د کولو خبره هغه د مرګ نه بعد شو اصل خبره هغه څه کې شو دا اصل خبره نه ده چې موږ دریا دا اصل خبره نه دا اصل به الوی چې کله موږ دلته می شو هغه وخت تور خبره ده بنیادی مسله اله شروع کیږي چې کله تاسو نه ستانه د سوزي دې ټیم کې بنیادی خبره ده یا جنت یا جنت او فیصله هغه به دي چې فیصله د اخرت نه ختمیدونکې زیری یعنی وسینه چې بس اخرت ته موږ سوخ د پرلړو به خبره